السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حامد ومسلم وبعد، یو محترم ورور پوښتنه کړې ده چې یاره مونږ دا د بجلی بل مونږ پسې ډېر زیات راځي، ځکه په دې کې ډېر ناروا ټیکسونه پکې مونږ پسې راسته د ډش والا ټیکس دی او د اوبو د بجلی اوبو بل والا اوبو بل راسته په ټیکس په شکل کې، او نور څه ټیکسونه هم یاد کړي، نو بیا د دې په بدل کې مونږ ته بجلی پټو او غلا د بجلی، د دې شرعي حکم څه دی؟ جناب محترمه، د دې ټیکس په مسله باندې خو به دې خلاصه دونه پوه کړم چې کوم اسلامي ملک او د مسلمانانو ملک او د اسلام په نوم جوړي، په هغې کې په مسلمانانو باندې دومره ټیکس راوستل چې هغه د مسلمانانو د وس نه بهري، دا ظلم او ناروا ده. او که دغه ټیکس بیا څوک ور نه کړي او په دې ټیکس باندې څه چل مطلب ځان په کیا خوا دې خوا کی، نو بالکل دا دې سړي ته جایز دی. لکه اوس مثلا کسٹم دی، یا مثلا اکسائز دی، یا جنرل سیلز ټیکس دی، نو که دې کې سړی اخوا دې خواو کې او دا حکومت ته ور نه کړي، نو دا بالکل بیا جایز دی چې هغه دا اعلی چې هغه د مسلمانانو د وس نه زیاتي، نو که دې کې بیا زیاتی کمی څوک وکړي دا بیا جایز پاتې شو. دا چې یاره د مسلمانانو منفعت دی، یا د مسلمانانو یو مشترکه طور سره یو شی دی، لکه دا بجلی دا خو د مسلمانانو مشترک عامه دی، نو د دې بیا غلا کول د دې په مقابله کې دا بیا ناروا ده. بله تاسو خبر وکړه د دې ټیکسونو، نو ماته مخې ته ما بل راواخیسته، زه دې په شک کې کړم کنه. نو دې کې درې څلور قسمه ټیکسي، یو پکې دا محصول وي، دا چې کوم ډیوټي ورته وایي کنه، یا کسٹم، دا پکې وي، دا یو ټیکسي پکې، بل پکې ټیلیویژن فیسي، بل پکې جنرل سیلز ټیکسي، او یو پکې دا ایف پی اے ورته وایي، دا فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ دی. صحیح دی، دلته خو مخفف او ابریویشن لیکلی ایف پی اے، نو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ دا هغه شی دی چې دا څوک بجلی پټی او د بجلی غلا کوي، نو دا چې څوک بل ورکوي کنه، نو دا هغو پسې بیا دا راستوي. لکه اوس دا فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ نه، دا د هغه چا پسې راځي، دا په هغه خلکو پسې راځي چې کومه علاقه کې دا غلا کیږي. چې په کومه علاقه کې غلا کیږي، نو دا خو د فیډر په سطحه باندې خبرې. سوچ وکړه، یو فیډر دی، هغې نه د میاشتې د 1 لک روپو بجلی لاړه، او بلونه خلکو 2500، د خلکو بجلی چې کوم بلونه څوک ورکوي د هغې د 2500 بجلی خرج کړی وه، نو دا 3500 به څه شی کوي؟ دا خو حکومت نه ورکوي. دا چې دا څوک دا 2500 ورکوي، په دوی باندې دا 3500 بیا تقسیم کړي، د دې ایف پی اے په نوم باندې، فیول پرایس ایڈجسٹمنٹ په نوم باندې. نو دا هغه پیسې دي چې دا د نورو مسلمانانو نه بیا اخلي، او بیا مطلب دا دی چې جمع کوي. نو تاسو چې کومه د بجلی غلا کوئ، نو تاسو سره چې په فیډر کې کوم مسلمانان شریک دي او صحیح بل ورکوي، نو دا ستاسو پیسې هم دا هغوی نه بیا اخلي. او لا یحل مال امرئ مسلم الا من طیب نفسه. پاتې شو د بجلی غلا، نو دا ګوره شرعاً ناروا ده. دا اپ کې مسائل، دا مسله ما حل کړي، زه به درته هغه درولیږم. صحیح دی، خو دومره صرف به درته یو دوه حوالے صرف درکم، بس په دې باندې لږ کفایت وکړي. اپ کې مسائل اور ان کا حل کتاب الحضر ولی باحا کې غاټ عنوان ورکړي، جلد دوم صفحه دی، اوسل شپږتیا. صحیح دی، د چوری کی بجلی سے پکا ہوا کانا اور گرم پانی سے وضو کرنا ہوئے، د دې شرعی حکم څه دی؟ د به اورتلی کی و سرکاری ادارې د ټول قوم ملکیت، او دا فتاوا ګوره چې چا لیکل، هغه ګوره چې وړو کې سړی نه دی، هغه شهید ختم نبوت ته مولانا یوسف لدینوی رحم الله. او پاکستان کې باغه فقیه بل پیدا نشي. بہرحال ډېر ناشنا شخصیت دی، او چې کوم عالم شهید شي، الله دا علم قبول کړی وي، ښه دا د قبولیت نخ وي، ډېرې نخې دي، خو یوه پکې دا ده چې کوم عالم شهید شي، الله دا علم قبول کړی. اور ان کې دا وایي کنه، وایي دا سرکاري ادارې چې کومې دي، د ټول قوم ملکیت دی، او د دین اغلا کول وایي دا ځانته د یو فرد نغلا نه ده، بلکې دا د ټول امت نغلا ده. بې لیکلي دي، وایي یو فرد نه که سړی اغلا وکړي، و هغه دومره خطرناک نه ده، ور به شي معافي به هم ترې نه وغواړي. خو وایي چې کروڑونو خلکو نغلا وکړي، نو بیا به ملا صاحب هغې نه معافیانې څنګه غواړي؟ بې لیکلي دي چې ملا صاحب په کوم مسجد کې د غلا بجلی لګېدلې، که هغې کې اوبه پې ګرمې شي، هغه اوبو باندې اودس کول دا مکروه دي، مکروه تحریمي دي او ناجایزه دی. او چې کومه ترکاري ور باندې ګرمه شي، هغه ترکاري خوړل، کله کله هیټر چا لګولی، نو د دې وجه نه مسلمانه دا چې کوم کار تاسو کوئ دا ناروا دی، دا غلا ده. او باقاعده طور سره په جامع الفتاوا کې خو الادام لیکلي دي، وایي لاس پتی نه کټ کیږي، او که لاس پتی نه کټ کیږي، نو بیا هغې لیکلي دي دا غلا خو حرامه ده. دا وګوره، دا جامع الفتاوا اووم جلد 222 نمبر صفحه ده، کتاب الحدود، لیکلي دي چې غلا یې ناروا ده. په دې باندې سره دا مسله فتاوا حقانی هم لیکلي، خو ما ویلې زه بس یو ځل جامع الفتاوا لیکلي بس بیا کافي ده. نو لیکلي دي چې غلا خو یې ناروا او حرامه ده، خو لیکن لاس ته نه، د دې وجه نه کټ کیږي چې مال محترز نه دی. محترز دا دی چې داسې محفوظ ځای کې نه دی، ځکه کلا او فضا باندې دا د غبرګې لګېدلي، او خلک پکې کونډې اچوي، نو د دې وجه نه صرف لاس کټ کېدل پکې نشته، نور دا شی حرام دی، ناروا دی، او دا غلا ده، او شرعاً بنده ده.
او پاتې شو تا دا خبر وکړه چې زمونږ دوه کولری دی او دومره پکی دی او دومره دا چل دی. محترمه دوه کولری خو د یو ایسي په اندازه خرچه کوي. زه خو چې ایسي مسلسل وچلو ما دا خو اوس هم د سره ګزاره کوي چې 40,000 درپسې راځي. مونږ پسې خو بیا ډېرې راځي، د 150 نم بیا بره بیل راشي دا وګوره. او تاسو ته زما مشوره دا ده چې دا کوم پکی دی که نه، دا انرژي سیور پکی واخلی، انرژي سیور او یا اے سی ڈی سی پکی واخلی، هغه بیا ډیره زیاته کمه خرچي. او دا کولری نه دی، دا کولری دا ډیره زیاته خرچه کوي. د کولرو په ځای یو اے سی لګوي په دوو کمرو کې، بس یو کمرې نه بلې کمرې ته سوری وکړي، یقین وکړي همدومره خرچه به وي لکه څومره چې د دوو کولرو. د دوه کولری خو بالکل د یو اے سی په اندازه خرچه کوي. او مطلب داسې نه ده چې بیا تاسو مطلب پسې کم یا زیات بل درپسې راځي، بس بل اوس بجلی قیمته شوې ده. ما زه په یو ګروپ کې یم، په هغې ګروپ کې نه دی، هغې کې دا د بینوري ټاون د مدرسې فتوی پکې نه دغه کوي شیر کوي. نو هغې کې یو سړي ورته همدغه رنګ کې دغه کړی چې ډېر ناره ظلم یې شروع کړی، هغې بجلی ډېره زیاته ګرانه کړې ده، بل مختلف ټیکسونه دي. نو هغې بیا ورته وي ته د دې په بدل کې غلا نه شي کوی، د دې احتجاج کوی شي باقاعده طور سره چې کتاب پسې زیات بل راواچو ورشه ورپسې هلته ور سره عدالت کې کیس اچوی شي. خو که دغه شی نه لري نو بیا تا ته د دې خبرې اجازت نشته چې د نورو مسلمانانو حق پټ کړي. نو د نورو مسلمانانو حق پټول دا شران بیا جایز نه دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.